عزان خبر خو هغه د جهاد په حواله روانه وه، د جهاد په باره کې روانه وه. جهاد چې دی عزیزانو نن ورځ په کشمیر کې روان دی چې د مشرکانو سره مسلمانان فنت سه، یعنی د دنیا هیڅ یو اسباب ورسره سره نه دی ورسره جنگیږي. داغس راواخله، په فلسطین کې راواخله، مجاهدین دی د اسرائیلو سره جنگیږي. د اسرائیلو په لاسو کې د جهان لوړ لوړ اسباب ټینګونه جازونه، او د مسلمانانو په لاسو کې غلیل ربړ یا ډبرې دي، په دې باندې دی جهاد چې دی هغه کوي. یا په افغانستان کې راواخله چې هغه مجاهدین د امریکایانو سره جنگیږي، امریکایان نن ورځ دې خبرې ته ودرول چې موږ تاسو روغ سره وکو او صلح سره وکو. امریکایان خدا دې خلاص سلو، جوړ روغ پات سلو، پات د افغانستان حکومت دی. موږ به ودې تم دعا کوو چې الله رب العزت د طالبانو او د غسی د افغانستان د حکومت په مابین کې روغ راولي، چې د امریکایانو سره، د کافرانو سره، د عیسایانو سره، د ظالمانو سره، د مشرکانو سره صلح راتللی سي. عزیزانو، نو بیا به د مسلمانانو سره ولې صلح نه سي راتللی؟ چې د یوه وطن، د یوې خاورې، یو مذهب، یو کلچر، یو رواج، یو عادت، یوه خاوره، یو مذهب، یوه کلمه، یو قرآن، یو خدای، یو یې هغه بیا ولې روغ نه سره کولی، هغه ولې صلح نه سره کولی؟ نو الله رب العزت د دغه مسلمانانو او د طالبانو په مابین کې روغ راولي. د امریکایانو سره که روغ نه و راغلی هم عزیزانو، او که چیرې امریکایانو یو مسلمان وژلی وای هغه شهید بلل کېدی، او که په د امریکایانو کې یو وژلی وای هغه مردار بلل کېدی. لیکن پاته دا نورو د مسلمانانو خبره ده، الله رب العزت روغ راولي، صلح راولي. افغانستان د څلوېښتو کالو دومره په جنگو کې را لوی سو، دومره جنگونه وسو عزیزانو، چې یو واده بغیر د مړو دی کړی نه دی، یوه شادي بغیر د مړو دی لیدلې نه ده. دومره جنگونه، دومره خونریزۍ، دومره ظلمونه پکې وسو چې دا د هغه ځې خلک یې احساس کولی سي. ما او تا یې نسو کولی، ما او تا په ټي وي کې ورته ګوري، یا په اخبار کې ورته ګوري، یا که د هغې خوا یو سړی رالی، موږ غوږ ورباندې ونسو. عزیزانو، د افغانستان ژوند اوس داسې دی لکه دا کله کله پخوا کستۍ په یاد، زموږ د کراچۍ ټول روډ چې دی هغه کچه و، یا د هغه رقم به موږ چمن لره تللو، دا روډ به ټوله کچه و. نو په دا بس په دا موټر کې به ناست وي، هله هله کچا سړی لبې دا زړه بې خولې له ورسته. په آخر کې به بیا پوخ روډ شروع سلو، په ښه لاره به شروع سوله، پوخ سړک به شروع سولو. نو بیا ډېر خوند وکړي دې سفر چې یاره زه د ګرومه را خلاص سولو. د هغه رقم دا څلوېښت کاله د افغانستان ژوند چې دی هغه په کچه کې روان، په کچه کې څومره انسان ستړی، ستومانه یې، خواري پکې. اوس څه پخه لاره چې د هغه شروع کېږي، الله رب العزت دا لاره د رښتیا او پخه کړي. لکه موږ چې به کله په بس کې روان شو، به دا خیال چې یار لاره پخه سوله، کیلومیټر دوه کیلومیټره به ولاړو، بیا به کچه شروع سوله. بس دا اوس د هغه رقم داستان دی. اوس خبره پخه لاره رسېدلې ده. اوس که چیرې خدا مکه که بیا د افغانستان د حکومت سره جنگ جوړ سولو، نو بیا دوه کیلومیټره روډ پوخ سو په مابین کې، بیا کچه لاره شروع سولو. نه ده معلومه چې کچه بیا درکمه ځای ده. موږ به دغه دعاګانې کوو چې خدای پاکه ته د دوی په مابین کې روغ راولې، صلح راولې، جوړ راولې. یا الله زیاته ترابده نو چې دا جنگ ختم سي، دا ټکان ختم سي، دا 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 وجنګ ختم سي. بس اوس به دوی په خپل ژوند پوه سي. دلته پاکستان کې څومره ډېر خلک هغه د مهاجر په نامه باندې خواب دی، دی مهاجر دی خواب دی، و یار خوند نه راکوي. دا د مهاجر لقب ګرځو اوس یو عیب وګڼل سو، دا د مهاجر نن ګرځو اوس داسې شکنځا وګڼل سوله. زموږ خلک چې و چاته وای دا مهاجر دی، وای دا مهاجر دی، څه مهاجر راغلی و؟ یا یا مهاجر خو د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو نم مهاجر و. عزیزانو، پیغمبر علیه السلام مهاجر و، انصار نه و. لما کیسه هجرت وکړي مدینې لره رالی، دی مهاجر دی. ابو بکر مهاجر و، عمر مهاجر و، عثمان مهاجر و، دا غره کوم عالم مهاجر و رضی الله عنهم، دا ټول مهاجر و. خالد بن ولید پر خپل زوی ګرځه د مهاجر نوم یې شوی و. وسوم زما ملګرو ته وایم که چیرې تا کله دکان مکان خلاصوي، بیا دی راشي مولوی صاحب
افتتاب مم کړي وای دعا به مم کړي وای او شنه مدیم را شو ولای وای زورتم ولې ک مهاجر جنرال سٹور ولې ک مهاجر پراپرټي ولې ک مهاجر پلانې پلانې ولې وای مهاجر نه مستخن نه راکې دی مهاجر دی دا مهاجر نه مخن نه ورګو یار خلک بیا مست په کم نظر ګوري په هجرت کې الله ډیر لوی برکتونه یې شي عزیزان په هجرت کې الله وعده کړی دی چې په خپل کور کې به غریب یې په دې کور کې ځا پاته و الشيخ صاحب رحمه الله یو حدیث نقل کړی دی پیغمبر علی السلام فرمایي کله چې یو سړی عبادت کوي ود ته یو په یو ملاویږي که مسلمان خبره ای هغه نور حدیثونه یو په لس ملاویږي او مهاجر ته یو په اووه سوه ملاویږي مهاجر که یو واره ووایي سبحان الله یو په اووه سوه الله ود ته ثواب ورکوي او زه که یو واره ووایم ما ته یو په لس الله ثواب ورکوي هجرت خو ډېر عظیم داستان دی او ډېره لویه فلسفه ده او ډېره لویه لاره ده نلادی روح راولی لادی صلح راولی مډیر د افغانستان خلک ولر خپل وطن لره خوشاله وي آباد وي د خلکو د پی غورو په خلاصي وچه ډوډۍ وخره د شلومبو سره وخره دا ډیر شد تر هغه چې ته غواړه خوره او بیا خلک ته پی غورم درکې صحیح سو نو الله رب العزت عزیزان مجاهدین ته برای ورکې ار ځای خاص کر کشمیر را واخله خاص کر افغانستان کې دا اوس د مجاهدینو طالبانو د امریکایانو سره خبرې روانې دي الله رب العزت د امریکایانو پر زړه پرده واچي چې دا سمای دی سره و چې پاکه د اسلام پیدا یې د کوپر پیدا نه پاکه د مسلمانانو پیدا یې د کوپر پیدا نه پاکه د افغانانو پیدا یې د کوپر پیدا نه پاکه د افغانستان د خاورې پیدا یې د کوپر پیدا نه الله رب العزت د نورو افغانستان د حکومت سره طالبانو په خپل اپاس کې روغ او صلح راولي بیا په امن خوشاله یڅ د امن شپه خو تیر کی چې د امن شپه که ست ته ویل کیږي الله رب العزت د غره په کشمیر کې امن راولي الله د کافرانو ته برای نور کې الله د کافرانو ناکام کې نا مراده کې الله رب العزت دې تبا کې خدای پاک دې مجاهدینو ته برای ورکیا که فلسطین دې یا کشمیر دې یا کا شام شریف دې یا کا عراق دې یا کا افغانستان دې هر ځای چې وي الله رب العزت ټول مسلمانانو ته برای ورکی الله دې ویل او دې قبول منظور وکړي الله دې خپل احکامات د پیغمبر علیه الصلاة والسلام مبارک طریقې را نصیب کړي الله رب العزت موږ ته توفیق راکړي چې موږ هم جهاد وکړو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې موږ ته هم الله برای را نصیب کړي او چې کوم څوک شهیدان شوی دي الله دې هغه شهادتونه قبول کړي د چا یتیمان بچان د چا کندې کور والاوی پاته سیوی دی هغه ته دی الله رب العزت د زړه صبرونه ور نصیب کړي الله رب العزت در دې شج و در نصیب کړي څوک زخمیان دي څوک بیماران دي الله هغه ته دی الله شفای کامله ور نصیب کړي د چا پښې پرې سوې د چا لاسونه پرې سوې د چا سترګې وته الله رب العزت و دې ته صبر ورکړي الله دې ته اطمینان ورکړي الله رب العزت داسې ژوند ورکړي چې څوک پښې لري داسې مطمئنه ژوند دی لکه پښې چې نه لري د مجاهدینو ډېر بیا داسې ستا الله رب العزت پرده وکړي الله دې نصرت او مدد وفرمایي الله دې پرده تور مستي ټول ته نصیب کی چھ